سلامونه وخت مو په خیر تاسو ته له زیر نیوز سرویس څخه د نن ورځې د مهمو خبرونو ټولګي ته خراغلاست یو نن یکشنبه د 1404 هجري لمریز کال د زمري 12مه چې د 2015 زیږدیز کال د اګست له 3 سره برابر ده. زه شبنم وزیریم او تاسو ته له زیر نیوز سرویس څخه سپورتي خبرونه وړاندې کوم. د پکتیکا ولایت په خیرکوټ ولسوالۍ کې د لسو لوبډلو ترمنځ د نیزه وهنې سیالۍ د یوسف خیلو لوبډلې په اتلولۍ پای ته ورسېدې. دغو سیالیو پایلوبه کې یوسف کلب لوبډلې د 10 نمرو په ترلاسه کولو سره لومړی او ظفر خیلو کلب لوبډلې د 4 نمرو په ترلاسه کولو سره دویم مقام ترلاسه کړ. د کندوز ولایت په امام صاحب ولسوالۍ کې د شپېتو ورزشکارانو ترمنځ د کیک جیتسو دوستانه سیالۍ ترسره شوې. دغه سیالۍ د نویو ځوانانو او لویانو ورزشکارانو په عمري کټګوریو کې ترسره شوې چې په پایله کې 10 ورزشکارانو خپلو سیالانو ته په ماتې ورکولو سره بریاوې خپلې کړې. د خوست ولایت په علي شیرو تریزیو ولسوالۍ کې د 10 لوبډلو ترمنځ د فوټبال کرکټ سیالۍ د علي شیرو مس عینک لوبډلې په اتلولۍ پای ته ورسېدې. د یادو سیالیو پایلوبه کې علي شیرو مس عینک لوبډلې د 14 منډو په توپیر خپل سیالي مکتب غونډۍ لوبډلې ته ماتې ورکړه او د سیالیو اتلولۍ یې وګټله. د پکتیا ولایت په ځاځي اریوب ولسوالۍ کې د شپږ ورزشکارانو ترمنځ د کیون سابق دوستانه سیالۍ ترسره شوې. دغه سیالۍ د نویو ځوانانو او لویانو ورزشکارانو په عمري کټګوریو کې ترسره شوې چې په پایله کې 43 ورزشکارانو خپلو سیالانو ته په ماتې ورکولو سره بریاوې خپلې کړې. او وروستی خبر همدا چې یو افغان ماشوم اتل د چین په آسیایي وشو سیالیو کې د سرو زرو میډال وګاټه او خپل وطن افغانستان ته یې ویاړ راوړ. تا اسحاقي چې د رسمي هنرونو یو ځوان استعداد دی د کم عمره لوبغاړو په سیالیو کې د زړه راښکونکو وشو حرکاتو له وړاندې کولو وروسته د سرو زرو میډال خپل کړ. ورسره د نورو افغان ماشومانو هڅې هم بې نتیجې نشوې چې د سپینو زرو او نقرو میډالونه یې ترلاسه کړل او د افغانستان د نوي نسل وړتیا یې نړۍ ته وښودله. کله چې دغه تنکي اتلان بیرته افغانستان ته راستانه شول نو د خلکو لخوا یې تود هرکلی وشو. د افغانستان د ملي اولمپیک کمیټې رئیس او نورو لوړ پوړو چارواکو یې مخې ته د کابل هوایي ډګر ته ورغلي وو چې د ګلانو ډالۍ او د زړه له کومې مبارکي ورکړي. د کابل فضا ډیره د خوښۍ ډکه ده. کورنۍ ملګري او ګڼ شمېر مینوال یې د ستاینې لپاره راټول شوي او د خپلو تنکیو اتلانو لپاره یې د ستاینې په غونډه کې ګډون وکړ چې د دې اتلانو زحمتونه وستایي. د دوی د هڅونې او تشویق لپاره چارواکو ځانګړې جایزې هم ورکړې او د لوبو په ارزښت وغږېدل. د تا اسحاقي او د هغه د ملګرو بریا د افغانستان لپاره د ویاړ یوه نوې نښه وګڼل شوه چې د هېواد په تنکیو ځوانانو کې د وړتیا په اړه نوې هیلې راوټوکولې. دا بریا نه یوازې د افغان لوبغاړو نړیواله وړتیا وښوده چې کولی شي په نړیوالو دریځونو له هر چا ښه ولوبیږي بلکې د یووالي او خوښۍ یوه ښکلې شیبه یې افغان ولس ته هم راوړه. سپورتي خبرونه هم دومره وو. په خواله رسنیو باندې فیسبوک، انسټاګرام، ایکس یا پخوانی ټویټر، یوټیوب او ټیک ټاک زموږ خپرونې خوښې او موږ تعقیب کړئ. ادرس یې زیر نیوز 23 تر سبنۍ خپرونې. د الله په امان.